الرحیم. السلام علیکم ګران قدرمن کوتن کو استاد پر بابا لک سره باندې حاضر یم. قدرمن په یو داسې ځای حاضر یم تاسو مخ کې شاډو کې وی وکړه چې زه یو کلینیک ته راغلی یم. د غاښو کې مي درد او ډېر زیات تکلیف راته، نو بل ځای ته راتلو ضرورت نشته خاص کر او زمونږ په خپل علاقه کې په خپل وطن کې نږدې په خپل زمینداره کې زمونږ یو کلینیک کولای شو چې شبیر کلینیک دی او د غاښو ډېر سپیشلیست دی او ډېر په خان دا سره هغوی صفائی کوي، هغوی د غاښو کار کوي او ډېر په یو بهترین انداز سره مونږ هم راغلي یو. د غاښ تاسو وکاته په شاټونو کې دا وګورئ تاسو ته بهښکاري چې ډېر په یو ښه انداز باندې زما د غاښو صفائی چې ماله وکړه او ډېر زیات په یو ډېر ښه رولی دی، ډېر صفائی یې هم ډېر زیات خیال ساتي او نور هم دلته ډېر زیات ښایسته ماحول دی صفا دی. دلی سره سره اگان بتون کو مخ کیزو د شبیر سره به هم خبر یاد لري کو یو ډاکټر صاحب سره بل لري هغه سره هم خبر یاد لري کو تاسو را کلینیک روان دي کو چې بل څه ته دو ضرورت نشتا تاسو په خپل علاقه کې په خپل میدان کې خاص کر په بر میدان یونیکورن سب ځمداري بازار کې هم دا کلینیک دی. دلته هر ځای رات له شي دین رات هم دا کولاوي او دا سہولت دلته موجود دی موږ سره. چون تاسو یې مخ په وړاندې وزو هم دا وخت را سره ډاکټر شبیر خان ناست دی د هغوی په کلینک کې یو چې ډېر زیات قدرمند عزتمند زمونږ خوږ ملګری هم دی. قدرمند کتونکو د هغوی سره خبرې اترې کوو، د پروګرام میلمان دی، د هغوی د ډاکټرۍ حوالې سره، د هغوی د کلینک حوالې سره. شبیر په خیالې درته وایو ستړي مه شئ. مهرباني. السلام علیکم خوږو کتونکو، تاسو ډېر زیاته شکریا ته او مشکور یو چې تاسو دومره تکلیف کم ٹیم کی اور بڑی بزی ٹیم کی تاسو ٹیم ہوئی تو ہم ادھر آ گئے تو دانو بڑے سے زیادہ بہتری کا بھی مہربانی شکریہ. ڈیرا بنا نا کتون کی تاسو پوری تاسو نتا کنے کولا کڑے دے او ڈیر جات خلق تے سملت ہم نے پر سے طرح دو ضرورت ہم نشتا. بالکل جی قبو پتی کی مگوری اور بالکل زیمدار رو پر زیمدار ہے کی تو گل گوڑ باندی شبیر ڈینٹل کلینک این فارمیسی موجود گا باقیدہ بڑے علاقے خلق چکن دی دو یونیکنس لے گلی یونیکنس لے شو زنداری ابھی بطل بازار پر اپن سے تبدل اسپتال میں اس کے ملگری تھا بڑ نو دا دوا کی ننوں گے اس کو خوشی دے خلق کو دے علاقے کی خدمت نو دا خدمت پر جذبہ پر نگوں گا راغلی و سرا دن تک سرا سرا مونگا دلیب سہولیت ہوں دا ملگری لیباتی ہوں مون سرا شارے پاگا کی نسولہ سے مون سرا سرا دے دا پرنی اس برقرار اس دا سہولیت مند اور کو دل دا سکیلنگ کی گی کم موٹا چپ جی غریب خلق سے چاہو تو ٹوٹل دغا پر ضرورت ہے غم سرک کی گی سہولیت کم پکس صاحب سے راجی ہے غم ہو لکھو اور ایکسٹرکشن وغیرہ کننگ چی دے ندا کو نار مند پوزیشن مند دی دا مند کو مند گا الحمدللہ دائی سرا سرا مند واسا میڈیسن ہم پروائیڈ کری گی تا اس تا بڑیر خلق راضی چی ریز جاک مریضان در راضی ولی چی دا پا پاس چانس پاتی امدا سی کلینک دیتا کو نام شوئے دے اور انسان پتیش دے پاس لکی دے بالکل منگا ہو سلیمان آؤ باقاعدہ اور فیڈ بیک ملا بھی نہیں ہوتا منگا کوشش ہم جارے چیرا کم از کم دے خال کو خدمت کا پانا رہا گلی مجھے کار خانشی کو پتر رکاو شی فیڈ بیک منگا دیر زیادہ انتہائی فازی ملا بھی نہیں جی زیادتر خلق بوس میل کلم جی دل در آجی زیادہ کسیم خیر دے گنا پر نیجے پاس نیجے پر جید رجو تکلیف بم پر سر زیادہ نیجے نکتون کی تسا پیغام ملکوئی بس کتون کو تداغا پیغام ملکو چی را اخبر زان نصیحت خیال و ساتھ ای نو گر نصیحت خیال ساتھ ای خاما خدا گا پر کتی بیتا ستا و نزدی تا ستا راتلیش ای دلتا ای تمداری علاقی پاو شای مدر راتلیش ای باقیدا من دستا سو خدمت کو کار مدر کو باقیدا تا جرکی مسیل کو تولا نکو مورچا چاکی رکم مادر
ہے۔